نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ابوبکر صدیق رضی الله عنه ډېر وخت تېر او ډېر زیاته مینه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه نبی علیه السلام ته ورکړه. ځان یې پر جلا کوي، کاروبار یې پر پرېښوئ، جایداد یې پر پرېښوئ، کورنۍ یې پر پرېښول. هغه د مکې زندګي ته وګوره مطالعه. بیا چې کله هجرت ورسره کوي وطن هم ورسره پرېږدي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم وایي لو كنت متخذا خلیلي لكنت ابا بکر خلیل. لو كنت متخذا خلیلا، کما چیرې یو دوست او مینه د یو چا سره کولی نو ما به غټه مینه ابوبکر ته وکړه، لیکن ابوبکر سره هم ما مینه نه وکړه. که ته وایې د الله رسول د ابوبکر خو ډېره مینه وه، داسې تعلقات وه، په زړه کې به یو محبت ځای شي. هم دنیا خواهی هم خدا خواهی هم دنیای دون، این خیال است و محال است و جنون. یار هم والا خدای خوند راکړي او هم پیسې خوند راکړي، دواړو ته محبت امکان نه. ابوبکر صدیق ته د الله رسول په زړه کې ځای نه دی ورکړی. یو ګورې دغه خبره سره خلاص کړي زما په وینا باندې. یو د سړي د خپلې مېرمن سره محبت دی، یو د سړي د خپلې زامنو سره محبت دی، د خپلې مور سره محبت دی، د خپل پلار سره محبت دی، د خپل وروڼو سره محبت دی، د خویندو سره محبت دی. دا محبت ته تعلق وایي، دا یې زده کړئ، دا ته تعلق وایي. یو هغه دی چې د یو چا سره زړه پیوندول چې د هغه بغیر ستا ګزاره نه وي، دغه ته حقیقي محبت وایي. دا به یوازې الله سره کوي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په مخکې د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي المرء مع من احب، کوم کس چې د چا سره مینه درلوده د هغه سره. بیا دا روایت ورته ویلي لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من ماله وولده والناس اجمعین. تر هغه ساعته سړی کامل مؤمن جوړېدلی نه شي چې د ده په زړه کې د رسول الله محبت تر مال تر اولاد تر ټولو کورنۍ زیات شوی. حضرت عمر وایي یا رسول الله ستا مینه زما په زړه کې د هر شي زیاته ده، خو د ټول شان ده. د الله رسول کامل مؤمن دی. د سوچ وایي و یا رسول الله اوس تر ټولو زیاته شوه. هغه وایي اوس کامل مؤمن. ته د خپل سوچ ته وکړه زما ستا په زړه کې د رسول الله څومره مینه ده. موږ کامل مؤمنان یو، موږ ته د کامل مؤمن اصداق کېدلی شي، موږ د دې مصداق جوړېدلی شي. پکار دا ده زموږ دا د دنیا عرضي زندګي چې کوم ده دا موږ پر آخرت باندې قیاس کړو. د الله رسول صلی الله علیه وسلم ته ابوبکر څومره خواري ورسره وکړي، څومره د دې په مابینځ کې ګهره تعلق وه، څومره زیات مینه یې ورسره. لیکن بیا هم د الله رسول صلی الله علیه وسلم كنت متخذا خلیلا لاتخذت ابابکر خلیلا. که چیرې ما په دنیا کې د زړه یو دوست جوړولی نو ابوبکر د دوی ټولو حقدار، لیکن هغه یې هم نه دی جوړ کړی. وجه دا ده چې په زړه کې یو محبت دی، دوه محبت نه کوي. انسان په زړه کې دوه محبت کله نشي ځای. نو موږ که دا غواړو چې هم د الله وي او هم دنیا دواړه. یو مولوي صاحب پخوا زمانه کې به دا مسکنت و فقر بیخي ډېر و. مولوي صاحب فارکي به په میاشتو مو غوښې نه خوړلی. هغه به یو چا ورته ویله ول مولوي صاحب شیبرنج ښه یې که اوګره؟ ول ده ول اوګرنج نسته، یعنې مطلب دا دواړه به نسه پیدا. دغه دواړه محبتونه په زړه کې ساتل امکان نه، چې هم د دنیا زړه ته راسي هم د الله مینه راسي. دا دواړه امکان نه ده. حضرت مجذوب رحمه الله د دې دنیا مثال پیشی وای دنیا میں ہوں دنیا کا طلبگار نہیں، بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں. په دنیا کې یم د دنیا طلبگار نه یم، یعنې د دنیا بغیر زندګي نشم کولی، 15 منټه ژوند نشم کولی. ته چې اوس دا کاروبار ته نه ووځې ستا کور ته ما نو سلوار راوړي، پیسې راوړي، امکان. خو دنیا به کوې، کاروبار به کوې، معامله به کوې، بیا به ته پیسې پیدا کوې، بیا به خپله ګزاره به کوې. دې بغیر هېڅ ممانعت نشته. کاروبار وکړه، پیسې وګټه، حلال وګټه، لیکن دومره د دنیا محبت چې ستا څخه شریعت او احکامات د خدای خوف او ویره ټوله پاتې شي، دغه بیا الله پاک جل جلاله ته خوښه نه ده، د الله پاک نه خوښوي. نو دغه امام حضرت مجذوب رحم الله وایي په دنیا کې یم د دنیا طلبګار نه یم او بازار ته تللی یم د بازار خریدار نه یم. سترګې مې پټې کړې ځینې ووتل خریدار نه یم، مطلب په زړه کې د بازار زه خریدار نه یم، د دنیا د شا د خریدار نه یم.